دا د کابل تحصیل یو لري پرتا غرنی سیمه ده چې قاضی آباد نومیږي. په دغه سیمه کې د ماشومانو جنکو په سکول د بیا رغونې کار روان دی. خو ځایي اوسیدونکي وایي چې تر دریو کالو زیات وخت وشو ولی تر اوسه یې د ودانۍ کار ترسره نه شو. دوی وایي ماشومانې جنکۍ یو شمیر کیلومتر لرې په یو ذاتي حجره کې زده کړې کوي. له دغې وجې فکرمند دي چې په خوشو او شاړو لارو یې ماشومان د بدو پیښو ښکار نه شي. درې نیم کاله وشو او دې کار چې دی دا مکمل نه شو. د دې نه وروسته سکول نه شروع شوی دی. دردیال سکول جن د هلکانو سکول چې دی د دردیال هغه درې شنه جوړ شوی دی. په هغې باندې ټیم لګېدلی دی او دې چې دی دومره وخت دی وشو چې دا د زمونږ بچي ماشومان چې دی هغه دې نه لرې ځینو پورې ځي. کچ ماشومان دي د درېو کالو څلورو کالو جنکۍ هلکان نو دا ډېر لکه د افسوس خبره ده چې مونږ چې مونږ د سکول د دې وسه پورې زمونږ ماشومان د تلو راتلو نه د تګ راتګ نه خلاص نه شو. او دا څلورم کال دی پټې زما شړ پروت دی او دا سکول نه جوړېږي. ټیکادار چې دی نو ټیکادار څلورم کال په درېیم کال له ښکاره کېږي او بیا ځي پناه کېږي او زمونږ نور څه دنده نشته. او زما را پټې دغه شړ پروت دی او زما غریبوالی دی. دغه خلک تور لګوي چې د ټیکادار لخوا په دغه ودانۍ کې کارول شوی ناقص میټیریل دی. دوی وایي دغه رنګ ناقصه کار کول د دې سیمې د جنکو تعلیم او د دې خلکو سره ټوکی کول دي. د دې کاروبار څوک مشر دی؟ زه خو هغه د مسلمانۍ ته هریانیما د هغه د کار ته هریانیما چې زه په دې دومره وخت کې دا څومره درې نیم کاله د دې کار وشو. خو زه نن دغه رالم ما د دې کار اندازه واخیسته. ما د کسان نه معلومات ته پوښتنه وکړه دا کار څنګه دی دا څوک کوي دا پسه جوړ دی چې ما د هغې تماشا وکړه. نن تاسو په خپله لیدلې دا د دیوال سره سي تماشا وکړه چې دا په دیوال چې دا نسې مټتي نه خاوره ده چې یره دا څه شی دی څه شی نه دی تاسو په خپله ولید تاسو ټول کسان دا زما ټول ګوان سرکاري کار دسې نه جرې لی پیسې نه ورکوي. دا د کسانو خپل خټې مټې را وړي تپي دا ګډې وډې کوي چېرته تپي د کسې مټ داسې شی نه دی تاسو په خپله دا ولید چې دا به تقریبا شپږ میاشتې به دا کار وکړي. په دغه سکول کې کارکوونکي مزدوران په دغه اړه خاموشه پاتې شول او د خبرو کولو نه یې انکار وکړو. د حقیقت کار کولو په غرض د سوات نیوز لخوا د متعلقه ټیکادار او انجینیر سره د ټلیفون د لارې رابطه هم وشوه خو هغوی خپل موقف څرګندول ضروري ونه ګڼل. د دې سیمې خلک وایي چې نن سبا د کومرو جنکو سره د جنسي تیارو پیښې زیاتې شوي ځکه دوی ویره لري چې ماشومانو جنکۍ د دغه رنګ پیښو ښکار نه شي. دوی وایي هر پلار دا غواړي چې لوري لوړې زده کړې وکړي خو نن سبا حالات اجازه نه ورکوي. دوی وایي لومبۍ تر هګرو جنکۍ سکولونو ته نه پرېښودي اوس واکمن چې زما بچی دي زما نوسۍ دي زما ویرې دي زه هغه زما زړه نه غواړي نورو چې زه هغه د دې غرونو نه پناه کړم او هغه راشي او هغه هغې سره زیاتې ظلم وشي پوښولې دا حالات کیسه پیسه د قطراګر وخه او د بسنی حکومت په دې کې خو ما څه فاصله معلومه نه شوله. اوس چې زهور ما په دې ویډیوګانو باندې په روډګانو باندې په دې باندې زهور ما چې کم د شدود کم زیاتې چې د ماشومانو سره کیږي که نه نو زه په خپل په یاره کېم زه هغه خپلې نوسۍ زه خپلې بچي هغه ویری هغه زه نشم دې دغه دې خو نشم په لګده د خوند پناه کولې په دې خوشو مې روپ دې خوشو ځنګلو کې پوښولې ته دې نور نه مجو تاسو هغه ټول دې جوړې وته نه نه ګورم نن نه په مونږ دغه مې روج دغه ته دې خپل بچو ته نه جوړ دغه زما په ځان تاسو چانه کوم مونږ جنکې دې هغه سلور 15 کیلومتر لري زی کته دې را ده کور دې پای کې دې ځنګل باندې زی مونږ په کومه بل بګار جا کار ختم کی دا وړو ماشومان دې مو اسکول دا ماشومان دې مو دا جر تاسو یې رونه دوی غوښتنه لري چې زر تر زره دي دغه سکول د ماشومانو جنکو لپاره تیار کړی شي. دوی وایي که داسې ونه کړی شي نو زموږ ماشومان جنکۍ به د تعلیم نه محرومه پاتې شي. نجیب الله افغان سوات نیوز ڈاٹ کام غازی آباد کابل.